وی لانچ د جهاد ان افغانستان. د پرویز مشرف مړینه د جنرال مبین او نورو افغانانو غبرګونونه. مشرف څنګه د مجاهدینو او طالبانو په روزلو ویاړ کولو؟ نور معلومات را سره همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د پاکستان نظامی مشران چې د افغانستان او مقبوضه پښتونخوا د لکونو افغانانو په وینو یې لاسونه سره سره دي، یو یې هم مشرف دی. د پاکستان پخوانی پوځي مشر پرویز مشرف په دوبۍ کې له اوږدې ناروغۍ وروسته د 90 کلونو په عمر مړ شو. مشرف په یوه مرکه کې ویلي و، موږ د امریکا لپاره مجاهدین او طالبان جوړ کړل. همدارنګه د ګلبدین، مسعود او حقانی په ګډون ټول جهادي مشران لکه د غوندې پاکستانیان او د پاکستان ګټو ته ژمن دي. پر امریکا د سپتمبر د 11مې حمله داسې وخت وشوه چې مشرف په واک کې و. د هغه مړینې په اړه افغانانو بېلابېل غبرګونونه ښودلي چې یو شمېر یې تاسو سره دلته شریکوو. جنرال مبین لیکلي، د زرګونو مسلمانانو قاتل او د کرایي پوځ مخکینی مشر پرویز مشرف مردار شو. د NDS یو پخوانی افسر لیکلي، د پاکستانی جنرالانو خدایي مرګ ولاکه چندان مرګ وي، خوند به یې هلته کولی چې د پښتنو او افغانانو دا قاتلان د افغانانو په لاس خپله په پاکستان کې ترور شوي وای. د جمهوریت NDS دا هوډ لره چې له سرحدونو بیرون جګړه وکړي او د پاکستان ملایانو جنرالانو په شمول ډیره هملته په خپلو امکاناتو ترور کړي، خو امریکایانو او د CIA مشاورین د داسې یوې پالیسۍ کلک مخالف و. نه یوازې دا چې مخالف یې ول، بلکې رهبري یې پر داسې یو عمل ګواښله چې د جمهوریت تر اخره پر دې پالیسۍ کار ونه شو. ګلالي روفي لیکلي، دا خنزیر په ډومیلوسس نومې ناروغۍ باندې اخته و چې د بدن غوښه به یې له هډوکو څخه جلا کېدله او رژېدله به. د نړۍ په تاریخ کې په دغه ناروغۍ باندې دوه کسان اخته شوي دي، یو جنرال مشرف او بل هغه ابرهه کافر و چې په کعبه یې برید وکړ. دا د ټول پاکستان او د دوی مرتد پوځ لپاره پوره درس دی او په دې باید پوه شي چې د مظلومو افغانانو وینه او فریاد ازار لري. د دې دنیا کړاو خو یې ولید، اوس به د باقي ګناهونو او ظلمونو حساب په قبر او د محشر په ورځ ورکوي. کبیر حقمل لیکلي، مشرف په ډیرو حساسو شرایطو کې د کودتا له لارې واک واخیست او د دې هیواد پیژندل شوی پوځي جنرال و. هغه د بل هر پاکستانی مشر په شان له افغانستان سره دوه مخی سیاست کاوه. اسلام آباد ته د حامد کرزي په سفر کې مې ترې وپوښتل چې رسمي مجالسو کې طالب ضد دی خو په اصل کې ترهګر حمایه کوي، بې خونده شو. وی ویل چې د دوستۍ په دې سفر کې به منفي خبرې نه کوو، خو ټول پوهېدل چې حقیقت څه دی. خالد سمیر لیکلي، مړ شونو په مرګ یې سخت خوښ یو، ده زموږ مظلوم ملت د خپل ملک د ګټو لپاره پر نورو خرڅ کړ.